अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तासु गोरे बाबा जान आटोस चेनवन दा ZD70 चेना मोटरसाइकिल लेखा स्पीडो او د ټیم انجن ډیر زیات شور کې او د تمغه ټیم انجن بدلو نو راځي دا ویډیو موږ سره مکمل وګورئ. کو چینل ته څوک هم نوی راغلی چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو سره لایک کړئ او شیر کړئ. خو لازمي دا ویډیو وګورئ تاسو په پوهم شئ او تاسو به زده کړم شي. خو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، لازمي وګورئ. نو دا CD70 چینا موټرسایکل انجن دی او دا ټیم انجن خراب کړی دی. نو دا تاسو لیدې شئ، دا به اوس مونږ کولاوو او دا به تاسو ته مو ښیو. نو دا ټیم انجن د هیټ دا ګول ټیکټ چې دا مونږ کولاو کړه او ټیم انجن تاسو لیدې شئ د پیچکس سره او مونږ ولا پیچکس ډیر زیات ډیله دی. نو د دې لپاره به اوس مونږ میګنټ کولاو او میګنټ نه بعد چې کم دی دنه مونږه میګنټ پلیټ کولاو. چې دا کولو شي نو دلته مونږ چیک کوو په دې کې رولر خراب دي، ټیم انجن خراب دی، دانه خراب رس شي په خراب دی. نو ابو تاسو ته مونږ ټول مخامخ کوو خو به راته. نو اوس پر در لپاره مونږه میګنټ کولاو، میګنټ پلیټ په کولاو هغه دا هغه نه بعد چې کم دی کو د ټیم انجن خراب بیا به ته ټیم انجن لګوي. نو د ټیم انجن لګېدو کومه طریقه را دا په کومه طریقه لګي او په سلندر کې بار ټیم انجن را نه باسي څنګه. نو را دی دا ویډیو ګوره تر اخره او لازمي وګورئ تاسو په ډیره زیاته تجربه مو شي او زده کړه به مو شي. خو لازمي دا ویډیو مکمل وګورئ. دا 14 نمبر بکسپانه مونږ راواغسته ګوټي او د میګنټ او نټ چې کم دی امون کولو کو. نو 14 نمبر نټ د میګنټ کولو شو. دا هغې نه بعد چې کم دی بیا به داسې پولر راوالی، پولر هغه به ورته ولګوئ. دا پولر راوالی نو بیا چې کم دی هغې نه بعد دغه پولر میګنټ په کولو شي چې میګنټ پر پولر باندې تاسو کولو کې دغه شان پولر ولګېدو او میګنټ دا را کولو شو. دې نه بعد چې کم دی بیا میګنټ پلیټ کولاو ہے. میګنټ پلیټ باندې دوه بولټونه لګېدلي دي، بولټونه لګېدلي دوه او دا پلیټ چې بولټونه تاسو کولو کې نو دا میګنټ پلیټ ته ولاړ نه اړ پیچکه سړم کې نو دا میګنټ پلیټ روزي. نو دا تاسو ته موږ دا میګنټ پلیټ روکاګو تاسو ته به ښیو دا میګنټ پلیټ څنګه روزي. دا په دې طریقه دا میګنټ پلیټ مونږ کولو کو. دا رولر تاسو لیدې شئ دا یو سیټ خوړلې دی او ډیر زیات خوړلې دی. بل رولر چې کم دی دویم سلندر والا هغه هم خوړلې، هغه مته مسخیمه هغه به مستاسو ویني. یې دا ټیم انجن شو کولو شو. اوس دا رولر هم تاسو کتی شئ دی بالکل په منځ خوړلې دی. دا ورته وګورئ بالکل په منځ خوړل شوی دی. نو دته موږ دا رولر لګو او ټیم انجن په لګو چې دا ورته ولګي نو دی به مکمل خاموش شي. دا تاسو زموږ په لاس کې را دا دانه ولیده، دغه دانه چې کوم دا خراب او شلولې ده ماته کړی دا په اوس موږ نه لګو. تاسو لیدې شئ د زوړ ټیم انجن ته وګوره او د نوي ټیم انجن ته وګوره. نو زوړ ټیم انجن ډیر زیات ډیله دی او دا نوی چې کوم دی برابر. بیا به دغه شان د ویرنګ تار راوړی لا بلډینګ ویرو او هغه به د سلنډ خټ کې راننه باسئ. نو دې غاړه ته پکې ټیم انجن ولګوئ. دا ټیم انجن په دغه شان پکې تو کې ټیم انجن پکې دغه شان به پرې ویرنګ په تار دغه شان نه کو بلډینګ ویری او کو دغه ویرنګ تاری نو دغه شان به دا ټیم انجن پکې راکاږي. دا تاسو لیدې شئ ټیم انجن شو ولګېدو نوی. دا زوړ رولر ته وګوره بیا د نوي رولر ته وګوره. نو د زوړ له بالکل دا منځ خوړلی دی او دا منځ مکمل ختم شوی دی. نو دغه دی لیدې شئ رولر مو لګېدو. اوس په د رولر دا قابله چې کومه ده سلنډر دا به لګوو. یې د رولر دا قابله مو لګېده او دا دې ته اوس وګوره د وړوکي رولر ته خیال دی هغه هم ډېر زیات خوړلی دی. نو دا ورته رولر یې مو ته دواړه بدلې کړې او ټیم انجن مو ته نوی ولګو. اوس یې پیټ کوو او دی بالکل خاموش شي VIP وی
نو دا د ټایمینګ چینج طریقه ده. په دې طریقه باندې د ټایمینګ چینج بدلیږي او ان شاء الله چې بل ویډیو ټایمینګ چینج کوم دا غي आवाज به تاسو ته خیم چې دا ټایمینګ چینج څنګه आवाज کوي او چې مونږ بیا سیټ کو نه هغه نه بعد به ته هو چې دی څنګه خاموش دی. نو دا ویډیو مو ګوره ان شاء الله چې دویمه ویډیو په ټایمینګ چینج جوړوم هغه به د دې نم خي او ان شاء الله چې پای باندې تاسو مکمل پوه شئ. دغه شان خو د دې بولټونو بیا ډېر زیات خیال ساتئ دا مکمل ټیټ کوئ او کله چې تاسو دا پلیټو لګوئ نو دې به ګیر چاپېره چک کوئ چې پترس نه اکثر ډېر زیات مصرانې ولګوئ نو اکثر د ویرنګ تار وخوري لا میګنټ پلیټ دا پاسینګ کویل چې کوم ځای لګېدلي دا دوه کې نو دغه ډېر زیات وخوري پترس ولګي نو دې پلیټ ډېر زیات خیال ساتئ او دو پلیټ دا پیچونه چې کوم دي دا ټیټ ساتئ. کو دا تاسو نه ډیله پاتې شو نو نسخان دی نسخاندار چې دی بلی کوم کوي او دا میګنټ ځان ته راکاږي نو د کوچي نسخان هم دی او د میګنټ هم نسخان دی. نو په دې وجه موږ تاسو ته وایو چې د میګنټ د پلیټ د پیچونو ډېر زیات خیال ساتئ او د لیکو بیا پکې وروسته تاسو ته څه مسله نه راځي. او ټایمینګ خو تاسو ته موږ بله ویډیو ورکړې وه هغې کې د ټایمینګ د طریقه موږ تاسو ته ښولې وه د ټایمینګ چینج چې ټایمینګ به څنګه تړی او دا ټایمینګ به څنګه راولئ نو هغه زموږ په چینل کې پرته را کوچاني کتلي نو هغه هم وګورئ تاسو په هغې باندې هم پوه شئ. هغه ډېره موږ واضحه کړې ده بالکل تاسو په هغې پوهېږئ خو تاسو یې کور کې هم کولاولی شئ تاسو کور کې هم دې ټایمینګ راوستی شئ. هغې کې موږ تاسو ته ټوله تجربه او ټوله طریقه ښولې ده او په دې باندې هم درته ښولې چې کله تاسو اکثر ډېر خلک داسې چې ټایمینګ یا وټي نو مسله ګاډي کوي میسینګ کوي زور نه کوي نو دا د طریقه را د ټایمینګ او د ټایمینګ چینج نو په دې طریقه باندې دا سیټ کیږي په دې طریقه باندې د ټایمینګ چینج طریقه کار دی او په دې طریقه باندې دا ټایمینګ چینج ته لګي او په دې ټایمینګ هم په دې طریقه راځي. نو زمونږ گزارش دا دی زمونږ چینل ته څوک هم نوي راغلي چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ او شیر کړئ چې تاسو نور ملګري پې هم پوه شئ او تاسو پې هم پوه شئ چې دا ټایمینګ چینج په کومه طریقه لګي او دا څنګه لګي او دا به بیا دې سیټینګ څنګه راولي. نو دې ویډیو کې موږ ټول ډیټیل ورکړی دی لازمي وګورئ کو چې چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ او شیر کړئ. ان شاء الله موږ به تاسو سره ویډیوګانې جوړو چې تاسو به پوهیږئ تاسو ته پې څه پیدا در رسي. نو زموږ خواهش دا دی چې تاسو ته زده کړه وکړئ او تاسو په خپل هم کولی شئ مصري تلو ته ستاسو ضرورت نه راځي نو مونږ ټول عمر به دا کوشش کوو ستاسو لپاره چې تاسو دا زموږ ویډیوګانې ګورئ او تاسو ته څه پیدا در رسي نو لازمي چینل سره سبسکرایب